د ننګرهار ملي رادیو درنو قدرمنو اوریدونکو السلام علیکم. هیله ده چې روغ جوړ بیاست. درنو قدرمنو اوریدونکو په ننګرهار او خاص کر په جلال آباد ښار کې دا محل موسمي ناروغي زیاتې شوې دي چې زیاتره ماشومان په دې ناروغي وخت دي. دا چې دغه ناروغي مخنیوي به څه وي یا وقایه به څه وي، درملنه به څه وي، په دې اړه باندې موږ لازمه وبلل شي د ننګرهار عامې روغتیا حوزوي تخصصي روغتون د داخله انتاني ناروغیو متخصص ډاکټر عبدالحکیم نجات سره به مرکه ولرو چې دا به په دې اړه موږ ته معلومات راکړي. ډاکټر صاحب که مهرباني وکړي دغه ناروغي خلکو ته وروپېژنئ چې دا مهال په ننګرهار کې کوم ډول موسمي ناروغۍ زیاتې شوي دي. مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه د مخه تاسو ته او تاسو د رادیو د لارې ټولو قدرمنو اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. السلام علیکم ورحمت الله. په دویم قدم کې تاسو د سوال په اړه به داسې وایو چې ډیره ښایسته پوښتنه مو وکوله. موسمي ناروغۍ عمدتاً په ټولو موسمونو کې یو تعداد ناروغۍ زیاتېږي، یو تعداد ناروغۍ د هوا د بدلونونو په اساس کمیږي. نو په مشرقي زون کې په خاص ډول په ننګرهار کې او په خاص شکل سره ویلی شو چې د ننګرهار حوزوي تخصصي روغتون ته په دې موسم کې چې د یخنۍ یا د ژمي ابتدایي ورځې دي او شروع ورځې دي تنفسي ناروغۍ ډېرې زیاتې شوې دي. نو په تنفسي ناروغۍ ورسره په څنګ کې یو تعداد نورې ناروغۍ هم دي که داسې په خاص ډول یادونه ته وکړو. اوس مهال زمونږ په حوزوي روغتون کې ډېری ناروغان د تنفسي سیستم ناروغان دي چې د هغې له جملې څخه نمونه یا سینه او بغل ناروغان زیات شوي. په همدې ترتیب سره ټانسلایټس یا د ستونې یا د مرۍ د میکروب ناروغان چې عام خلک یې د مرۍ میکروب بولي، د ستونې درد ناروغۍ دي هغه زیاتې شوي. ورسره په څنګ کې په دې موسم کې زمونږ ډینګي ناروغان زیات دي. په عین شکل سره ملاریا ناروغان هم زیات دي او متاسفانه چې ورسره په څنګ کې د شیرې ناروغان هم په دې موسم کې زیات وي. تاسو که مهرباني وکړئ د دې ناروغیو درملنه باندې راته خبرې وکړئ چې څه درملنه کیږي، په کوم شکل درملنه کیږي. مهرباني. د درملنې په برخه کې خو د طبابت کوم اصول او مقررات چې دي، لومړی باید مونږ یو ناروغي مشخص کو. د هر ناروغي د مشخص کېدو نه وروسته هر ناروغي خپل ځانګړې درملنه لري. که په نوبت سره په وار سره یادونه وکړو، نمونه یا سینه بغل ناروغي چون دا اکثره نمونهګانې دلته موسمي نمونهګانې د بکټریاو یا د میکروبونو، هغه میکروبونه چې بکټریا نومیږي د بکټریاو په واسطه رامنځته کېږي. نو دې ناروغانو ته مونږه اول قدم کې خو د کور توصیه ته که چیرته مونږ راشو، دغه ناروغانو ته باید په کورونو کې زیات مقدار هغه خواړه ورکړل شي چې مایعات زیات ولري او د انرژۍ نه ډک خواړې، ویټامینونه، میوه‌جات او زیات مقدار اوبلن شیان شوده دا ورته توصیه شي. ورسره په څنګ کې که چیرته ناروغي پرمختګ وکړو مونږ پورې راغی، نو دلته مشخصه انټي بایوټکس دي، د میکروب ضد دواګانې دي، هغه ورته ورکول کېږي. که چیرته د ناروغ تنفس کې څه مشکلاتو او پوره تنفس نشو اخیستل کولای، نو د ناروغانو ته اکسیجن تراپي توصیه کېږي. ورسره په څنګ کې د درد او د تبې آرامون کې دواګانې توصیه کېږي. البته ښه خبره به دا وي چې دا بیا د یو مجرب ډاکټر، متخصص ډاکټر ته مراجعه وکړي او په خپل سر د انټي بایوټیکونو د استعمال نه باید مخنیوی وشي. د هر ناروغ په کتلو سره په خاص ډول ورته انټي بایوټیکونه انتخابېږي. دویم د ستونې ناروغي ده یا ټانسلایټس ده. دا ټانسلایټس یا د ستونې ناروغي هم عین ډول دی. اکثرا دا هم د میکروبونو په واسطه چې بکټریا نومیږي د بکټریاو په واسطه رامنځته کېږي. د په درملنه کې همغه ابتدایي درملنه لکه څنګه چې د نمونه د سینه بغل په درملنه کې یادونه وکړه، همغه غذایی رژیم ده
او ورسره کچیرته پرمختللی شو بیا به یو مربوطه متخصص ډاکټر ته مراجعه کیږي او دې تم د لامل په کتلو سره د ناروغۍ د رامنځته راوړونکي میکروب په کتلو سره خاص انټي بایوټیکونه یا هغه درمل استعمالیږي تر څو هغه عامل د منځه ویسي. د ډینګ ناروغي ته کچیرته راشو د ډینګ ناروغي په درملنه کې په اول باید مونږ په دې وغږیږو چې ډینګ ناروغي په 3 کلینیکونو باندې مونږ ته ناروغان مراجعه کوي یا په ناروغانو کې 3 رقم نښانې رامنځته کیږي. یو ته مونږ ډینګ فیور وایو چې دای هغه خفیف شکل دی. په دې شکل کې په ناروغ کې یوازې هغه د ډینګ نښانې موجودې وي چې عمدتاً که د نښانونو یادونه وکړو یو 4 نښې ډېرې مهمې دي په ډینګ کې چې زمونږ ستاسو درانه اورېدونکي پرې باندې پوه شي. دغه ناروغان چې د ډینګ وایرس په واسطه په ناروغي اخته شوي، البته دا تاسو ته معلومه ده چې دا د ملیریا غونډه د یو میاشتې په واسطه د یو ناروغ شخص څخه اخیستل کیږي او روغ شخص ته انتقالیږي. نو په دغه ناروغانو کې شدید سردرد وي، البته سردرد هم د تندي په ساحه کې وي او ورسره د سترګو د ګاټو نه د ناروغان شکایت کوي، وایي چې د سترګو ګاټې مې خوږیږي. په دویم قدم کې په دې ناروغانو کې قوي د هډوکو درد وي چې ناروغان په دې حکایت سره راضي وي چې زما هډوکي ماتېدونکي درد لري، ډیر شدید درد وي چې د ماتېدو احساس لري ناروغان. او درېمه نښه په دې ناروغانو کې شدیده تبه وي، البته های ګریډ فیور وي، شدیده تبه په دې ناروغانو کې وي. نو د کچیرته دغه 3 نښې په یو ناروغ کې موجودې وي او د دې تبې نور علتونه مرد شوي وو، په دې معنی چې نور داسې یو علت نه و چې په هغې کې داسې شدید تبې رامنځته شوي. نو دې ناروغانو ته مونږ د ډینګ د ناروغۍ مشکوک ناروغ وایو. که چیرته دغه ناروغان د دې نښو سره د دوی د ډینګي ټیسټ چې کېږي د وینې معاینه کېږي هغه مثبت شي، نو دې ناروغانو ته مونږ ډینګ فیور ناروغان وایو چې دا یو خفیف شکل شو. او همدارنګه که د دې 3 نښو سره د ناروغ د کمې برخې نه خونریزي پیدا شو، پازې نه وینه لاړه، د خاښونو د وریو نه وینه، یا په بدن باندې تور او شنه ټاپې پیدا شوې چې دا هم د یو رقم د وینې حجرات دي چې ورته مونږ ترومبوسایت یا پلاټلیټ وایو. کله خلک ورته سپینه وینه وایي. که چیرته د یو چا په بدن کې سپینه وینه ورسره کمه شوه، نو دې حالت ته بیا مونږ ډینګ هیموراجیک فیور دا دویم ډول دی. او دریم ډول دا دی چې ډینګ شاک سینډروم مونږ ورته وایو، ډي اس اس. ډینګ شاک سینډروم کې همدغه ټولې نښې چې مخکې مې یادونه وکړه چې هغه د سردرد او همداسې لوړه درجه تبه وه، د هډوکي ماتېدونکی درد و، ورسره په څنګ کې د خونریزۍ نښې وي. او د دې په ټولو په څنګ کې که چیرته ناروغ شاک ته لاړ شي، یعنی د دې هغه حیاتي غړو ته په کافي اندازه اکسیجن او غذایي مواد وینه ونشي رسولی، په ساده اصطلاح وایو د دغه نښو څنګ کې ناروغ زوفت شي، پریوزي، نو دې ته مونږ ډینګ شاک سینډروم وایو. درملنه هم په ټولو کې فرق کوي. که چیرته یو کس په ابتدایي خفیف شکل باندې اخته یا مخکې مې چې یادونه وکړه چې هغې ته ډینګ فیور وایي، په دې ناروغانو کې خو ښه غذا، ویټامین لرونکي غذا او ورسره په څنګ کې پاراسټامول استعمال دا درملنه ده. او هغه ناروغان چې د دویمه کټګورۍ ته داخل شوي، یعنی ډینګ هیموراجیک فیور یا ډي ایچ اف چې ورته وایي، په دې کټګورۍ کې کوي، نو دغه ښه غذا د پاراسټامول ترڅنګ د ناروغانو ته کتل کېږي چې کم مقدار د وینې کومه برخه ډیره کمه ده، سپینه وینه ډیره کمه ده، ورسره که خونریزي ډیره، سره وینه کمه ده. نو د هغه مخکینی درملنې په څنګ کې، یعنی د ښه خوړو او ورسره د پاراسټامول په څنګ کې دې ته همغه د وینې مشتقات توصیه کېږي. او که چیرته هغه شدید حالت کې وي یا ډي اس اس یا ډینګ شاک سینډروم، نو دا ناروغان بیا اول د شاک نه ویستل کېږي او ورسره په څنګ کې همغه کمې درملنې چې په ډي ایچ اف کې یا ډینګ هیموراجیک فیور کې هدف دا دی چې د ناروغانو ته به پاراسټامول جمع همغه د وینې مشتقات او د شاک نه ویستل، او دا ناروغان کې د شي اکسیجن تراپی ته ډیر عاجل دي، دوی باید په شدید شکل سره په جدي مراقبت خونو کې وساتل شي، په شفاخانو ته مراجعه وشي او په شفاخانو کې درملنه په تخصص شکل سره وشي.
مننه معلوماتونه دي خدای دې خیر درکړي. ډاکټر صاحب که موږ ته وقایه ویو یا د مخنیوي لارې چارې به څه وي د دغسې ناروغیو چې دغه انتقالېږي د بکټریاو په توسط باندې او یا ویروس په توسط باندې د دې د مخنیوي لارې چارې څه دي؟ ډیره مننه. مخنیوي لارې چارې په هر ناروغۍ کې دغه ناروغۍ پورې تعلق لري. مخکې مې یادونه وکړه چې په دې موسم کې زمونږ نمونیا یا د سینه او بغل ناروغۍ زیاتې شوي یا د تنفسي سیستم ناروغۍ زیاتې شوي. د دې ناروغۍ د مخنیوي او وقایې لپاره ښه لاره دا ده چې په اتاقونو کې چون د ژمي موسم د مونږ او تاسو ژوند کوو په اتاقونو کې زمونږ وینټیلیشن یا د تهویې سیستم جوړ وي. په دې معنی چې اتاقونه مکمل کړکۍ او دروازه او ټول بند نشي، باید یو کړکۍ خلاصه وي چې کم کسان چې په دې ناروغۍ باندې اخته دي او یا د دوی په بدن کې د میکروبونه شته په تنفسي سیستم کې، دوی چې تنفس کوي د تنفس په وخت کې د دوی د تنفس سره چې کم میکروبونه کوټې ته شیندل کېږي، نو که تهویې لاره موجوده وي یو کړکۍ یو څه خلاصه وي په اتاق کې، نو ډېری میکروبونه به اتموسفیر ته انتقال شي او نور کسان به د دینه وژغورل شي وبساتل شي. یو لاره خو د تهویې جوړول ده. بل لاره دا ده چې ډېره کوشش وشي چې په اتاقونو کې ګڼه ګوڼه جوړه نشي. د ګڼه ګوڼې په حالت کې د ناروغانو څخه میکروبونه سالم اشخاص ته انتقالېږي. او بل خبره دا ده چې د دې سینه او بغل او یا د ستوني په ناروغانو کې زمونږ خواړم پکې یو اندازه رول لري. هغه خواړه چې مخارش وي تخریشونکي وي یا دا چې ډیر ګرم خواړه چې د سوځېدو لامل شي یا ډیر یخ خواړه چې هغه د تنفسي مجرا د اپیتیلیم یا د حجراتو د تخریش سبب کیږي. دې تم باید پاملرنه وشي، د دې نه باید استفاده وشي. او همدارنګه د ډنګي ناروغانو په مخنیوي کې باید یادونه وکړو چې د ډنګي دغه وایرس چې ده چې د کم میاشي په واسطه انسان ته انتقالېږي، دا میاشي اکثرا د ورځې له مخې چیچل کوي د ملاریا برخلاف. د ورځې خصوصا په هغه وختونو کې چې لمر خېږي، په دغه وختونو کې د لمر خطو په موسم کې او یا لمر چې کوزيږي، یعنی سهار د لمر خطونه یو څو ساعته یو ساعت 2 ساعته وروسته او مازیګر د لمر پریوتونه یو 2 ساعته مخکې، په دې وخت کې ډېری د میاشي فعال وي او انسانان چیچي. نو د دې د مخنیوي لپاره ښه خبره او ضروری خبره دا ده چې پاشخانه استعمال شي. البته هغه کسان چې د ډنګي په ناروغي باندې اخته وي هغه ته خو لازمه ده چې پاشخانه استعمال شي. نور په عمومي شکل سره باید مونږ پاشخانه استعمال کو، کوټو ته او تاخونو ته جالیګانې ولګو. هغه بیزای بوټي چې ځنګلي بوټي په کورونو کې موجود وي هغه د منځه وړل شي. نو دا د ډنګي د ناروغي د کمیدو خلاره چاره او خو وقایه ده. او د پام دې بخنه غواړم پام دې ترتیب باندې لکه په کور کې داسې لختي او ډنډونه جوړ نشي چې ماشیال ته تکسرونه کې یا ژوندونه کې بلې. او بالکل مونږه چې د ناروغي د منځه وړو نو معلومه خبره ده د دغه ناقل به د منځه وړو چې ناقل میاشه ده. نو د میاشو د تکسر مخنیوي په دې ترتیب سره کیږي چې د ډنډونو نه مخنیوي شوی. ډنډونه او ځنګلي بوټي ترڅو میاشي ونشي کولای چې بچی وروړي میاشي زیات شي او دا بیا ناروغي انتقال کی. بالکل سم ده. او د ملاریا مخنیوي هم عیناً د ډنګي په څیر ده، خو مخکې یادونه وکړه چې ډیره د میاشي د شپې لخوا چیچل کوي او ډیر خلک په ناروغي اخته کوي. نو وقایه تقریبا د دوړو یو شی ده. نو کله چې په لند ډول وایو په وقایې د لپاره موږ اول باید خلکو ته آگاهي ورکو چې د ملاریا او ډنګي دا هغه ناروغي دي چې د میاشو په واسطه انسانانو ته انتقالېږي. یو خبره ده په وقایه کې. دویم باید مونږه دې ته ډېر ترجیح ورکو چې کله کم ناروغان تبه کوي باید ډېر زر د دوی وینه میانه شي او تشخیص شي که ډنګي وي. نو څومره زر چې تشخیص شو زر تداوی شو نو ډېر خلک د دې د شر نه په امن کې شو، نور خلکو ته نه انتقالېږي. دا په خپل ذات کې د یو طرف نه دغه کس چې په ناروغي اخته دی دې لپاره تشخیص شو، دې به درملنه وشي. د بل طرف نه د نور عام خلکو لپاره چې په ناروغي اخته نه دي هغوی لپاره وقایه شو. او بل یادونه مې مخکې وکړو چې د ملاریا او د ډنګي لپاره د جالیګانو استعمال، د پشخانو استعمال، رڼا استعمال. بل ناروغي چې مخکې تاسو یادونه ته وکړه د شری ناروغي ده چې هغه عیناً تنفسي سیستم ناروغي ده. داغه په مخنیوي کې زمونږ تهویه ډیر رول لري او ورسره په څنګ کې ښه خواړه، وټامین لرونکي خواړه، متوازن خواړو استعمال دا پکې ډیر رول لري.
درنو هیوادوالو نم هیله او توقع دا ده چې د ناروغۍ په ابتدایي حالت کې د شروع سره سم ډیر کوشش وکړي چې زر صحي مراکزو ته مراجعه وکړي او مربوطه متخصصینو ته مراجعه وکړي تر څو په مسلکي شکل سره په ابتدایي حالت کې تداوی صورت ونیسي. په خپل سر د دواګانې نه استعمالي. یو پیغام هم دا دی. دویم پیغام دا دی چې د ژمي موسم پر رسیدو دی ډیر کوشش دی وشي چې په خوړو باندې هغه خواړه چې ګرم خواړه مایعات زیات وي د دې نه استفاده وشي او بل د اتاقونو د تهویې ته ډیر متوجي چې د هغه کسان چې په یو فامیل کې یو کس په ناروغي اخته د نور سالم کسان د دوی د ناروغي د انتقال نه وژغورل شي. ډیره مننه ډاکټر صاحب دا چې موږ ته معلومات راکړه زمونږ خلکو ته مو پیغام وړاندې ک په ټولو برخو کې ستاسو نه یو نړۍ مننه. ژوندي اوسئ. سلام علیکم. مننه ډیره مننه. تاسو نم روغ جوړ اوسئ. خیر. السلام علیکم ورحمت الله. سلام علیکم.